अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम, राबता नंबर 03005949296। دا ټول باسو شوبنګ د پیر صاحب دی ادب او احترام کو ان شاء الله ولې دا باس په ټوله دنیا ګوري زمونږ ټوله دنیا ته دا اپیل دی چې ان شاء الله زمونږ د پیر صاحب دی په مجلسونو کېږي غلط میسج څو خپ بچلو وا د فتح د غیرت د قدر د مبارک زر مفتی ند مصاحب په مونږ مبارک وا د فتح وعد فتح د غیرت د قدر دان مبارک سر مفتی ند مصاحب ساؤنڈ سسٹم ہر قسم کی اسلامی محافل مجالس جلسوں اور کانفرنس کے لیے اعلیٰ ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے کا معیاری سینٹر جدید ڈی ایس ایل آر اور ڈرون کیمرا سے ویڈیو ریکارڈنگ کی سہولت موجود ہے الدوہا اسلامک ساؤنڈ سسٹم رابطہ نمبر 03005949296